قسم که زه خبر و چې یاران به داسې وي، بد لګي چې د وخت سره جانان به داسې وي. او د یوه تجربه وکړه، ورځه بل څوک چېرته یار کا. اجازه د یوه تجربه وکړه، ورځه بل څوک چېرته یار کا. او رښتیا به راته وایي چې زما په شان به داسې وي. د تیښتې لار دي نشته اجازه. میدان یاران سحر در نه توبه کړم نو ماخام را ته یادیږي. که سحر در نه توبه کړم نو ماخام را ته یادیږي. زه دې نشم هیرولی، ته مې مدام را ته یادیږي. او چې د لوبو وخت هغه هم مزدرو خوړې، چې د لوبو وخت هغه هم مزدرو خوړو. قسمت څومره بې وخته زلمی شوی یم. بس که د غمونو طاقت نه لرم قلاره شه لیونۍ، بس که د غمونو طاقت نه لرم قلاره شه. زړه مې را ډک شوی څنګه چې درنه مړ شم. او غمونو له پیدا یو، دردونو له پیدا یو ربه. وای غمونو له پیدا یو، دردونو له پیدا یو، بدبخته پښتانه یو، تکلیفونو له پیدا یو. مننه. وای چې یوه ورځ به داسې راشي، یوه ورځ به داسې راشي چې زه تپوس به کړم له تانه چې دا بل یې که زما یې جانانه. مخ به واړوې زمانه، زه به چوپه خوله به یاره تا د خوا نه غلی پاسم. او یو طرف ته به روان شم، ته به چغې کې جانانه. زه خو ستا د زړګي سر یم، تا د تورو شپو سحر یم. مخ را واړوه جانانه، ته خو مخکې داسې نه وې. زه به مخ در واړومه چې ته څوک یې، زه دې کوم ځای یې، ته به نه پېژنم یاره. ځکه زه به لیونۍ یم، ځکه زه به لیونۍ یم، ځکه زه به لیونۍ یم. توری داجی سر به دې ټیټ نه کړمه چاته داجی. دنیا که ټوله ما ته یو شي داجی، په ما د خپله ځانه ګران داجی، په ما د خپله ځانه ګران داجی. او قربان شم له تانه سل ځله قربان داجی. مننه ورځه. مړه د مور و پلار ول دې نه وایي که نه بیا پلار مې مالته ده. وای چې کله چې زوی لوی افسر شو زما، کله چې زوی لوی افسر شو زما، سترګې بدلې کړې، منکر شو زما. او ما ته رهبر، ما ته سلار نه وایي، په ما شرمېږي، ما ته پلار نه وایي. وای دوستي مې د خانانو سره، د غټو غټو مالکانو سره. دا ډونو ورلکومه سبا، هغه ډوډۍ ورلکومه سبا، هغه درنو درنو یاران به راځي، او ملاقات له خانان به راځي. مته هاسټل کې چې به ما ته خان ویلو، هغه هم درد ملکان به راځي. که څوک تپوسو کې چې دا دې څه دی، څنګه به وایم چې پلار دی زما. تل دې په خپو ویشو کېدلې څپلۍ، زما نه مشر پټېدلې ټوپۍ. او د سنسیفر دواړولې چمچې ورسره، دغسې صدر دې په سر. نو خپل پوزیشن خرابولی نه شم، ځان پورې خلق خندولی نه شم، تا سره کور کې اوسېدلی نه شم، ځکه تا ته پلار یا بابا ویلی نه شم. مړی پلیز، مور پلار ور مه وایه پلیز.
بس نور وایا اسه خپه کېږي دا مور مدام بس داسې اوس ته وایا زه چاته په زړه کې نفرت نه لرم یارانو وای زه چاته په زړه کې نفرت نه لرم یارانو په نوم باندې چېرته هم انسان دی په ما ګران دی او لیونتوب زما عادت دی هر لیونتوب زما عادت دی هر طرف نه وفادار یم خاموشه ځکه ګرځم چې یاران مې مطلب یم دا خپه خپه یاران به ټول رضا کړم اے دا خپه خپه یاران به ټول رضا کړم اے دولته که په لاس مې چېرته راغلي او مونږ د وفا په تمه ژوند د ملنګۍ تېرو مونږ د وفا په تمه ژوند د ملنګۍ تېرو کم اصله خلک دی پېغو د غریب او ګلدانی وای دومره یې ګورم چې له سترګو مې اوبه وباسي ګلدانی دومره یې ګورم چې له سترګو مې اوبه وباسي دا یو تصویر دی په الله چې رانه زړه وباسي وای زه بدنیتی او کمنیتی نه ساتم زه بدنیتی او کمنیتی نه ساتم او که ماته څوک ساتي نو زهر یې شم قربان یې شم او ختن کې دونه په ما کړی دی ها تنقیدونه په ما کړی دی خو چې مال راشي را سره کین نو ګورې جوالا جنان یې شم او دلته کې ډېر ډېر منافقان دي زه به کوم کوم یادوم دلته کې ډېر ډېر منافقان دي زه به کوم کوم یادوم زما خو تومره دشمنان دي زه به کوم کوم یادوم او زه په یارانو باندې بالکل اعتبار نه کوم زه په یارانو باندې بالکل اعتبار نه کوم دا خو په لستون کې مران دي زه به کوم کوم یادوم مننه نه های سوچ مت کرو نه واسه چیز نه دا ٹھہر شام آو خالدا کم سنو کے خلق پر لائے کا وقت پسند ہے زو جلے اے پیرا پخندا ہے زو جلے پیرا یو نظر خورتو گورا پیرا دا خندا ہے سم سیزل کے پیرا دا خندا ہے زما فخدا او مڑ خنشم خمر گئے را باندې تیر شو مڑ خنشم خمر گئے را باندې تیر شو بی سلام یو سڑے را باندې تیر شو ہغا سوچ د هر چان را تگران وی ہغا سوچ د هر چان را تگران او ہغا نن لک پر دې را باندې تیر شو او زما د مرګ اعلان چې کله وشو زما د مرګ اعلان چې کله وشو غلې ونی هم ویل خدا چې مړ شو لیونی به همیشه خپو مننه مرزا ابل وی جاز پیل علی که صبر وکړه زما خپل پیل کیږه ما زه ختم دی منیر وای منیر وای چې تاری که سمې چې ما ته وای منیر ته ته دی ډالې وی وای چې غړ زړه غواړي د اوس پینې سینو سره جوړیږي غړ زړه غواړي د اوس پینې سینو سره جوړیږي او د ایش کو زموش په شان دی لیوانو سره جوړیږي او تو ګوره خنو یاري رانه بیا مره ورکړي تو ګوره خنو یاري رانه بیا مره ورکړي قسم دی چې رقیب خدای ویشتو سره جوړیږي وس هغه سینم چې لیدم بده لیونی وس هغه سینم چې لیدم بده وس د تصویر به روح شبه او کچرته مړ موته زما په مر خبر شي اے کچرته مړ موته زما په مر خبر شي درته مينت کوم چې لاخرا په سکور ته نکړي او چې یاد دې تیر د زندګۍ دغه دوران کا
یا د تیر د زندگی دغه دوران کا، یا سم زما په عشق بندیوان کا، یا مې زړه د یار صبر کا مالکا، یا مې زړه د یار صبر کا مالکا، یا ما باندې زما په شان میان کا. ذاکره مننه لګیا اوس راش زه خو داسې نه شم کولای چې یو آی ډی د ار جی اجازه ته مې ډیر مې شن راخو کمنټ نه ګورې شاعر ار جی اجازه ده دبل لوټا ده دا مته لوټا وای شنو انا دې اجازه ده کنه زه وای جاست د ډالې وی وای چې ما دی اول کړي خبر چې داسې کار مکوم اجازه ما دی اول کړي خبر چې داسې کار مکو زړګي اوس ته جړدلو نه انکار مکو او پسرو ګلونو دی نظر ته خزان نه لیدو پسرو ګلونو دی نظر ته خزان نه لیدو د دې چمن نه دی اوس ته مده بهار مکو او نن به د یو سبا د بلبل ورځ بل سره وي نن به د یو سبا د بلبل ورځ بل سره وي د خکلو خکلو په وادو باندې اتوار مکو د دیوالونو هم غږونه وي هلونه وای ګوره د دیوالونو هم غږونه وي هلونه وای ګوره اجازه مینه کوه خو چاته مینه کې اظهار مه کوه خبره